د پنځمې سپارې ابتدا د والمحصنات لفظ نه کیږي. د محصنات لفظ یا د محصناتون لفظ په عربي ژبه کې په ډیرو معنیو باندې استعمالیږي. مونږ چې کوم درس وایو په دې کې عمده لفظ د محصنات لفظ په کم از کم دریو معنو باندې استعمال شوی دی. یو محصنات لفظ استعمال شوی دی هغه زنانه چې د هغې د مخکې نه خاوند موجود وي، دې ته هم چې دی نو محصنات ویلی کیږي. او هغه زنانه چې محصنات هغه زنانه چې د وینځو په مقابله کې ذکر شي، یعنی آزاد مؤمنانې، هغې ته هم محصنات ویلی کیږي. او چې کله د فحاشی یا د بد کار په مقابله کې د محصنات لفظ ذکر شي، نو د هغې نه بیا پاک دامنې مراد وي. یعنی داسې به ووایو چې محصنات لفظ دا د هغه زنانه د پاره هم استعمالیږي چې هغه د مخکې نه واده شوی وي، خاوند یې موجود وي. او محصنات لفظ دا د آزادو زنانو د پاره هغه چې وینځې نه وي د هغې د پاره هم استعمالیږي. او محصنات لفظ دا د هغه زنانو د پاره هم استعمالیږي کومې چې بدکاری کوونکې نه وي بلکې پاک دامنې وي. نو دې الفاظو ته به په دغې وخت کې په دې سپاره کې به ورته خیال پکار وي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات أو خاوند والا زنانا، خاوندار خزي حغ زنانا چه ده مخكنا ده يوكس پا نکاح كيوي، چونك مخك ده حرمت ده رشتو ذكر شروع ندام ده حغي سر تلل بحث ته. اغا زنانو سرم نکاح حرام ده چه ده مخكنا خاوند موجود وي، خاوند والا خاوندار خزي وي، سختندار خزي وي. والمحصنات او خاوندار خزی خاوند والا من النساء د بیبیانونا دی سرم نکاح حرام ده، الا ما ملکت ایمانکم مگر دا چی وینزی وستاسو. لفظی مانا الا ما ملکت ایمانکم مگر دا چی مالکان وی خلاصو ندستاسو، مراد تی وینزی دی. کتاب الله دا لکھ د الله تبارک و تعالی دی، مقرر ول د الله تبارک و تعالی دی، حکم د الله تبارک و تعالی دی. علیکم پتا سو باندی، و احل لکم او حلال کړی شوی دی ستاسو د پارا، جایز کړی شوی دی ستاسو د پارا، ما وراء ذلکم کمی زنانا چې د دغه مذکورونه علاوه دی. ان تبتغو دا چې حاصل کړی تاسو، الټوي تاسو یعنی حاصل کړی تاسو، به اموالکم یا طلب یې کړی تاسو، به اموالکم په خپلو مالونو باندې، په داسې حال کې محسنینا چې تاسو پاک دامنی کوونکی نکاح کوونکی، غیر مصافحینا او فحاشی کوونکی یا شهوت پوره کوونکی نه یې. فمستم تعتم به، پس هغه څوک چې د تاسو نه فایده واغستلا په دې سره، منهن د دغې زنانونا، فآتوهن نو پس ورد کی دغه زنانو ته، فآتوهن نو ورکه دې زنانو ته، اجورهن مهرونه د دوی، فریدتن مقرر کړی شوی. ولا جناح علیکم او نشته دې سګونا په تاسو باندې، فی ما په هغه سکه تراضیتم چې تاسو رضا شه د یو بل سره، به په هغه سره یعنی سکه می زیاته په دغه مهر کې. اوکه من بعد الفریدته، پس د مقرر ولنا، ان الله بشک الله تبارک وتعالى کان علیما حکیما دی علم والا او خاوند حکمت. ومن لم یستطع او سوک چه نلری منکم د تاسونا طولا طاقت ان ینکح المحصنات دا چه دی نکاح اکڑی المحصنات د ازادو زنانو سرا. دلتا محصنات پا غدوه ما معنی بانده استعمال شو، کم چه دی وینزو پا مقابله که لفظ د محصنات راشی، نو دا اغین مرادو ازاد زنانا، اغا زنانا چه وینزی نوی. ان ینکح المحصنات دا چه نکاح اکڑی د ازادو مؤمنانو زنانو سرا. ان ینکح المحصنات المؤمنات دا چې نکاح وکړي د آزادو زنانو مؤمنانو سره، فمما نو اغید د هغه نه، پس د هغه نه چې د دغه آزادو زنانو سره د نکاح طاقت نوي، فمما نو د هغه چانه د نکاح وکړي ملکت ایمانکم چې مالکان دی خلاصونه دستاسو یعنی د وینځو سره د نکاح وکړي. من فتیاتکم المؤمنات دستاسو د وینځونه المؤمنات مؤمنانونه، والله اعلم او الله تبارک وتعالى
خپویږي بی ایمانکم ستاسو په ایمانونو باندې بعدکم بعضی د ستاسونه من بعدن بعضی نورو ندی فنکحوهن پس نکاح وکړی د دغې زنانو سره د دغې وینځو سره بی اذن اهلهن په اذن د اهل د دوی یعنی په اذن د مالکانو د دوی و آتوهن او ورکې دوی ته اجورهن مهر د دوی بالمعروف په ښه طریقه د دستور مطابق محصناتن چې پاک دامنې به وي. دلته د محصنات هغه درېمه معنی ذکر شوه ځکه چې هلته ورپسې غیر مصافحات لفظ دی د بدکارۍ په مقابله کې چې د محصنات لفظ ذکر شي مراد ته پاک دامنې وي. محصنات چې پاک دامنې وي غیر مصافحات او زنا کوونکې نه وي ولا متخذات اخدان او نه نیونکې وي پټو اشنایانو لرا. فاذا احصنا پس کچرې دوی نکاح وکړي فان اتینا فاذا احصنا پس کچرې هغې نکاح وکړي فان اتینا نو کچرې بیا راتلل وکړي بفاحشة په بدکارې باندې فعليهن نو په هغې باندې نصف ما على المحصنات نیمه سزا ده په دغې وینځو باندې ما د هغې سزا على المحصنات کما چې په آزادو خزو باندې ده چې کما سزا د آزادو خزو د پاره ده د وینځو د پاره نیمه سزا ده د خزو د پاره د دغې وینځو د پاره نیمه ده من العذاب د عذاب نه ذالک لمن د حکم د پاره د هغه چا دی خشی العنت منکم چې یریږي د ګنا نه د تاسو نه و ان تصبروا او کدا چې دا چې صبر وکې تاسو خیر لکم دا بهتر دی تاسو د پاره والله غفور الرحیم او الله تبارک وتعالى بخون کې او رحم کوون کې دی. یرید الله غواړي الله تبارک وتعالى لیبین لکم چې بیان کی تاسو د پاره یعنی تاسو د پاره خپل حکمونه واضح کی و یهدیکم او اخی تاسو ته سنن الذین لار د هغې کسانو من قبلکم چې وړاندې د تاسو نه وو و یتوب علیکم او توبه قبول کړي د ستاسو یا رجوع د رحمت وکي په تاسو باندې والله علیم حکیم او الله تبارک وتعالى پوه دی او خاوند د حکمت دی. والله یرید او الله تبارک وتعالى غواړي ان یتوب علیکم دا چې توبه قبول کی ستاسو یا رجوع د رحمت وکي په تاسو باندې و یرید الذین او هغه خلق غواړي هغه خلق یتبعون الشهوات چې دوی پیروي کوي د خواهشاتو ان تمیلو دا چې تاسو میلان او کې تاسو وړه د حقنا میلن عظیما په اوړېدو لویو سره. یرید الله غواړي الله تبارک وتعالى ان یخفف عنکم چې تخفیف راولي په تاسو باندې و خلق الانسان او پیدا کړی شوی د انسان ضعیفا کمزوري. یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تاکلوا اموالکم مخره تاسو مالونا دستاسو مالونا خپل بینکم پخپل مینسکی بالباطل په باطل طریقه سرا الا ان تکون تجارتا مگر دا چوی تجارت کاروبار عن تراد پر زمندی سرا منکم دستاسو پخپل مینسکی دستاسو نا ولا تقتلوا انفسکم او موجن زانون خپل ان الله بشک الله تبارک وتعالى کانا بكم دی پتا سو باندې رحیمن دی رحم کون کی و من يفعل ذلك او چاچ او کدا کار عدوانا پسرکشی سرا و ظلما او پظلم سرا فسوف نسلیه پس زرد چ داخل بکومنگ دلرا نارن اورتا و کان ذلك او دی دغه کار علی الله پ الله تبارک و تعالی باندې یسیرا آسان. ان تجتنبو کچری تاسو ځان او ساتي کبائر د اغه غټو گناهونو نه ما هغه گناهونه تنهون عنه چې من کولې شي تاسو چې تاسو من کولې شي د هغې نه نکفر چې تاسو من کړې شوی د هغې نه
یا تاسو منع کړی شئ د هغې نه نکفر عنکم نو لرې به کو مونږ ستاسو نه سیئاتکم گناهونه د ستاسو و ندخلکم او داخل به کو مونږ تاسو مدخلا کریما زید عزت ته ولا تتمنو او تمنا مکوئ تاسو ما د هغه څه فضل الله به چې فضیلت ورکړی دی غوروالی ورکړی دی الله تبارک و تعالی به په هغې سره بعضکم بعضې د تاسونه علی بعض په بعضې نورو باندې للرجال نصیب شته دی د پاره د سړو نصیب حصه مما د هغه سنا اکتسبو چې دوی کم کسب کړی وي وللنساء او شته دی د پاره د زنانو نصیب حصه او برخه مما اکتسبنا د هغه سنا چې دی زنانو کړی وي واسأل الله او غواړی د الله تبارک و تعالی نه من فضله فضل د هغه ان الله بشک الله تبارک و تعالی کان بكل شيء علیما دی په هر سیز باندې پوها ولکلن او د پاره د هر سیز د پاره د هر څه جعلنا مقرر کړی دی مونږه موالیا وارثان مما د هغې سنا ترک الوالدان چې پریه دی مور او پلار والاقربون او نزدې رشتہ دار والذین او هغه کسان عقدت چې تړلی دی ایمانکم قسمونو دستاسو فآتوهم نپس ورکڑی حقیتا نصیبهم حصد حقی ان اللہ بیشک اللہ تبارک و تعالی کان علی کل شیئن دی پا ہر سیز باندے شہیدن گواہ الرجال قوامون سڑی نگرانان دی علی النسائی پا خزو باندے بما پا سبب دہا غصو فضل الله چه فضل کړه دی الله تبارک و تعالی یا فضیلت ور کړه دی غورواله ور کړه دی الله تبارک و تعالی بعضهم بعض د دوینا علی بعض په بعض نور سرا و بما انفقوا او په سبب د خرج کولو د دوی من اموالهم د مالونو خپلونا فالصالحات پس نیکی خزی قانتات وی فرما برداری حافظات حفاظت کون کی وی للغیب پشیشا پا نالی دلی بما حفظ اللہ پا دا اللہ پا حفاظت سارا واللاتی او حغ خزی تخافونا چه تاسو تا یروی نشوزهن دا نافرمانی دا دوی فعزوهن نو نصیحت کوی دوی تا وحجروهن او جدائی را ولی دا دوی سارا فی المضاجع پا بسترو کی ودربوهن او اوخی دوی فا ان اطعنکم پس کچری دوی فرما برداری اکڑیستاسو فلا تبغو پس ملت ویتاسو علیهن پا دوی باندے سبیلا سلار ان اللہ بیشکا اللہ تبارک و تعالی کانا علیا کبیرا دی دیر اوچت کانا علیا دی دیر اوچت کبیرن او لوی د اوچت شان والا و ان خفتم او کچری تاسو سره یروی شقاق بینهما د مخالفت په مابین د دغه دواړو کې د خزی د خاون کې فبعثون پس مقرر کئ حکما یو حکم یو منصف من اهله د اهل د دغه سړینا وحکما او یو منصف او یو حکم من اهلها د اهل د دغه زنانانا این یریدا کچری دا دواړه غواړي اصلاحن اصلاح کول یوفق الله نو موافقت براولی الله تبارک و تعالی جوړخت براولی الله تبارک و تعالی بینهما د دغه خزی او د خاوند د دواړو پمینس کې ان الله بشکا الله تبارک و تعالی کان علیما خبیرا دی پوها او خبردار وعبد الله او عبادت کوید الله تبارک و تعالی ولا تشرکو به شیئا او شریک مجولوید سرا دهی سیز و بالوالدین احسانا او دمور او دپلار سرا نیکی کوید و بذل قربا او دخپلوانو سرا والیتاما او دیتیمانانو سرا والمساکین او دمسکینانو سرا والجار او دگاونڈیانو سرا
اغا گاونډیان ذل قربا چې خپلوان وی والجار الجنوب او هغه گاونډیان چې پردی وی والصاحب او مرګرو سرا بالجنب چې پغاړه کی وی پغاړه کې در سره ناست وی وابن السبيل او د مسافرو سرا وما ملکت ايمانكم او د هغه سرا چې مالکان یې تاسو مالکان دی خلاصونه د تاسو یعنی د غلامانو سرا ان الله بیشک الله تبارک و تعالی لا يحب نخوخوی من هغسو کان مختالن چوی کبرجن وی غرور کون کے تکبر کون کے فخورا او فخر کون کے الذین حق خلق یبخلونا چ شومتیا کوی و یامرون الناس او دوی حکم کئی خلقو تا بالبخل پشومتیا باندے و یکتمون او پٹوی ما حغس آتاهم الله چ ورکڑی وی دویتا اللہ تبارک و تعالی من فضله د فضل خپلنا و اعتدنا او تیار کڑی دی مونگا للکافرین د پار د کافرانو عذابا علیما عذابا مهینا عذاب سپکون کی والذین او حغ کسان ينفقون چی دوی خرچ کوی اموالهم مالون خپل رئاء الناس د پار د خودنه د خلکو ولا یؤمنون او دوی ایمان نلری بالله پا اللہ تبارک و تعالی باندے ولا بالیوم الاخر او نا پا ورز د اخرت باندے ومن یکون الشیطانو او حغ سوک چیوی شیطان لہو د پارا قرینن مرگرے فسا قرینا نپس دیر بد مرگرے دے وماذا علیہم او سشے او پا دوی باندے لو آمنو کچری ایمان راوڑی ویدوی باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے والیوم الاخر او پا ورزد اخرت باندے و انفقو او دوی خرچ کولے مما دا حغیسنا رزقهم اللہ چی ورکڑیو دوی تا اللہ تبارک و تعالی وکان اللہ بهم علیما او دے اللہ تبارک و تعالی پا دوی باندے پوہا ان اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالی لا یظلم ظلم نکوی مثقال ذرۃ دیو ذرے برابر و ان تک حسنۃ او کچری وی یونی کی یضاعفها نو دچنب کی حغیلرا و یؤتم لدنه او ورب کی دخپل طرفنا اجرا عظیما لوی اجر فکیف پس سرنگ حال بوی اذا جئنا من کل امتن چه هر کلا راول مونگا من کل امتن ده هر یو امتنا بشهیدن یو گواه و جئنا بکا او مونگا راولو و جئنا او راولو مونگا بکا تا علا هاولائی پا دی خلکو باندی پا دی امت باندی شهیدن گواه یوم اذن پا دغو رزبا یود الذین کفرو غواڑی با هغه کسان چې کافران دی و عصو الرسول او نافرمانی کړی دا د رسول لو تسوا بهم کاش چې اوار کړی شي په دی باندې الارض زمکا ولا یکتمون الله حدیثا او نبشی پټولی د الله تبارک و تعالی نه څه خبره یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو لا تقربوا الصلاة منز دیکھے گئے منستا و انتم سکارا پدا سے حال کے چتاسو پا نشکیے حتی تعلمو تردے پورے چتاسو پوہے گئے ما پا حغس باندے تقولونا چتاسو وائے ولا جنبا او نا پا حالت دا جنابت کے الا عابری سبیل مگر چی مسافری دلارے حتی تا تغتسلو تردے پورے چی تاسو غسل اوکے و ان کنتم مرضا او کچریے تاسو بیماران او علا سفرن یا پا سفر کیے او جا احدن یا راشی اوکس منکم دا تاسونا من الغائط دا او دسماتینا او لامستم النساء یا تاسو ٹچکڑی وی زنانا بیبیانی مباشرت او نزدیکت مکڑی وی د بیبیانو سرا فلم تجدو ما ان بیا نمو میتاسو اوبو فتیممو نو قصد اکڑے یعنی قصد پاکی اکڑے
مراد تینا استلاحی تیمم دے فتیممو نو تیمم اکڑے سعیدا طیبا پخور پاکے باندے فمسحو پس مسح اکڑے بی وجوہکم پخپل مخنو باندے و ایدیکم او پخپل لاسنو باندے ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی کانا عفوا غفورا دے معافی کون کے او بخون کے علم ترا آیتا ندی کتلی الالذین حقی خلکوتا او تو چه ورکڑی شوی ودویتا نصیبا من الكتاب یو حیسا دا کتابنا یشترون الضلالتا چه دوی اخلی گمراهی و یریدون او دوی غواری انت دل السبیلا چه تاسو بیلاری کی تاسو گمراه کی دلارینا واللہ اعلمو او اللہ تبارک و تعالی خپوهیگی بی اعدائکم ستاسو پا دشمنانو یا اللہ تبارک و تعالی خپی جنی ستاسو دشمنان وکفا باللہ ولیان او کافی دے اللہ تبارک و تعالی دوست وکفا باللہ نصیرا او کافی دے اللہ تبارک و تعالی مدد کونکے من اللذین بعض دا حقی کسانونا هادو چی یہودیان دی یحرفونا دوی تحریف کوي دی بدلون راولی الکلمه په کلام کې عم مواضعه د هغه د زیننا ویقولون او وای دوی سمعنا مونږ اوریدل وعصینا او اونمن المونږ واسمع او ورا غیر مسمع تدی هیس وونری وراعنا او لفظ دراعنا وای لیم بالسنتهم پتاولو د جبخ پلو سرا وطعنن او پیغورون کوی طعن کوی فی الدین پی دین کے ولو انهم او کچر دوی قالو ویلوی سمعنا وورد المونگا و اطعنا او امن المونگا واسمع او وورا وانظرنا او داسی ویلیو چه نظر اکل مونگا تا لکان خیر لهم نو دا دیر بہتر و دا دید پارا و اقوى ما او دیر درست و ولكن لعنهم الله لیکن لعنت کړه دې په دوی باندې الله تبارک وتعالى بکفرهم په سبب د کفر د دوی فلا يؤمنون پس دې ایمان نه وروړي الا قليلا مگر لك خلق يا ايها الذين اي هغه کسانو اوت الكتاب چې ورکړې شوی دې ورته کتاب يا ايها الذين اوت الكتاب اي اهل کتابو آمنو ایمان روڑے بما نزلنا پہغا سو پہغا کتاب پہغا احکاماتو نزلنا چی مونگا نازل کری دی مصدقن تصدیق ان کی دی لما دا حقی کتاب معکم چی دا تاسو سر دی من قبل علواند دا دینا ان نتمسا چی مونگا وران کو وجوہن مخونا فنردها بیا اگرزو دا مخونا علا ادبارها دا دید شاگانو طرفتا او نلعنهم یا لعنتو کمونگا پا دوی بانده کما لعننا لکسرنگی چه لعنت کردیو مونگا اصحاب السبت پا خواندانو دا خالی دا ورزی وکان امر الله او دی حکم دا اللہ تبارک و تعالی مفعولا پورا کلی شوی ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی لا یغفر معافی نکوی ان یشرک به دا چ شریک جوړ کړی شي د دسرا و یغفر او بخنه کوي ما دون ذالک هغه چ سیواوی د دینا لمن د پاره د هغه چا یشاء چ خوخی شي و من یشرک بالله او سوک چ شرک کوي د الله تبارک و تعالی سرا سوک چ شریک نسی د الله تبارک و تعالی سرا فقد افترا نو پس په تحقیق سرا د اوتړل په الله باندې اثما عظیما درو گنا لویا علم ترا آیاتا ندی کتلی الالذین حقی کسانو تا یزکون انفسهم چی دوی زان پاک گنی دخپل زان پاکی پخپلا باندے بیانوی بل اللہ یزکی بلکہ اللہ تبارک و تعالی پاکوی من حغسوک یشاؤ چی اوی غواری ولا یظلمونا او پا دوی با ظلم نشی کولی فتیلن دا یو وڑوکی تار برابر انظر اگورا کیف یفترون
سرنگی دوی تڑی علی اللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے الکذبا درو وکفا بیہی او کافیدا وکفا بیہی او کافیدا ددد پارا اثم مبینا خکارا گونا علم ترا آیاتا ندی کتلے الالذین حقی کسانو تا اوتو نصیبا من الکتاب چه ورکلشو و دیتا برخا او حساد کتابنا یؤمنون بالجبت دوی ایمان لری پا بوتانو بانده و الطاغوت او پا شیطان بانده و یقولون او دویوائی للذین کفرو حق کسانو تا چه کافران دی ها اولائی اهدا چه دغا خلق دا کافران خو دیر پا هدایت بانده دی من الذین آمنو دا مؤمنانو نا دا حق کسانو نا چه ایمان قبول کرده سبیلا لجهتا دا لارنا اولائک الذین دغا خلق حق کسان دی لعنهم الله چه لعنت پا کرده اللہ تبارک و تعالی ومن يلعن الله او حق سوک چه لعنت پا کی اللہ تبارک و تعالی فلن تجد له نطب بیا نمو مدد لہو دد پارا نصیرا مددگار ام لہم آیاشتدی ددوی دد پارا نصیب من الملک سحیسا د بادشاہینا فا ایذن پس پدغ وقت کی لا یؤتون الناسا وربنکلی دوی خلکو تا نقیرا لغنتهم ام یحسدون الناسا یا دوی حسد کئی د خلکو سرا علاما پا حغس باندے آتاهم اللہو چی ورکڑی دی دویتا اللہ تبارک و تعالی من فضلی دا فضل خپلنا فقد آتینا نپس پا تحقیق سرا ورکڑی دی مونگا آل ابراہیما آل دا ابراہیم علیہ السلام تا الکتابا کتاب والحکمتا او حکمت و آتیناهم او ورکڑی دی مونگ دویتا ملکن عظیما لویا بادشاہی فمنهم من آمنا پس بعضی د دوینا من هغه سوکتی آمنا به چی ایمان رو په هغه و منهم او بعضی د دوینا من هغه سوکتی صد عنه چی من شو د هغه نا وکفا بجهنم سعیرا او کافی د جهنم شغله وهونکه ان الذين بشک هغه کسان کفروا بآیاتنا چی دوی انکار کرده زمونگ دا آیتونو سوف نسلیهم زرد چی مونگ بداخل کو دوی لرا نارن اورتا کلما حرکلا ندجت جلودهم چی اسوزی سرمنی دا دوی بدلناهم بدل بکو مونگا دا دوی دا پارا جلودن سرمنی غیرها غیر دا حغینا لیذوق العذابا دا پار دا دی چی دی اسکی عذاب ان اللہ بشکا اللہ تبارک و تعالی کان عزیزا حکیما دی غالب او خاوند حکمت والذین او حق کسان آمنو چی ایمان قبول کرده و عمل الصالحات او نیک عملو نیکلی دی سندخلوهم زرد چی داخل بکو منگا دلرا سندخلوهم زرد چی منگ بداخل کو دویلرا جنات جنتونو تا داس جنتونا تجری چی بهیگی با من تحتها لاند ده غینا الانهارو نهرونا خالدین فیها دوی با همیشوی پده که ابدا تل ترتلا لهم فیها وی با دوی دا پارا پدغ جنتونو که ازواج مطهرتون بی بیان پاکی و ندخلوهم او منگ با داخل کلو دوی لرا ظلن ظلیلا سوری دا آرامتا سوری دا راحتا ان اللہ یأمرکم بیشک اللہ تبارک و تعالی حکم کئی تاسو تا ان تؤدوا الامانات دا چه ارسوی تاسو امانتونا ادا کڑی تاسو امانتونا الی اہلها اہل دا دغی امانتونو تا یعنی مالکانو دا دغی امانتونو تا و اذا حکمتم او کل چه فیصلک وی تاسو بین الناس دا خلق و پمینس کے ان تحکمو بالعدل نفیصلک وی پا انصاف سرا ان اللہ بیشک اللہ تبارک و تعالی نعم ما یعظکم به دیر خ نصیحت کوی تاسو تا به پدی سرا ان اللہ بیشک اللہ تبارک و تعالی
کانا سمیعا بصیرا دی اوریدن کی اولیدن کی یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو اطیعوا اللہ اطاعت کوئی دا اللہ تبارک و تعالی فرما برداری کوئی دا اللہ تبارک و تعالی حکم منے دا اللہ تبارک و تعالی و اطیع الرسول او اطاعت کوئی یعنی حکم منے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و اولی الامر منکم او دا حاکمانو دا تاسونا فَإِن تَنَازَعْتُمْ پس کچری تاسو جگڑا کوئی تنازع کوئی فی شیئن پس سیس کے فردوہو نو بیرت راو گرزوئی دیلارا الاللہ دا اللہ طرفتا والرسول او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طرفتا ان کنتم تؤمنون کچری تاسو ایمان لرون کی باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے والیوم الاخر او پورز دا اخرت باندے ذالک خیر داکار غرد و احسن تأویل او دیر خد لجہتا دا تاویلنا لجہتا دا انجامنا ذالک خیر داکار غرد و احسن تأویل او خو خد پا اعتبار دا انجام سرا علم ترا آیتا ندی کتلی الالذین حقی کسانو تا یزعمونا چی دوی دا گمان کوی انہم چی بیشکا دوی آمنو ایمان راوڑے دے بما انزل الیکا پا حغس باندے چی نازل کری شوی دی تا تا وما او پا حغس باندے انزل من قبل کا چی نازل کری شوی دی مخکی دستانا یریدونا دوی غواڑی ان یتحاکمو چی دوی فیصلی یوسی الی الطاغوت دا شیطانانو طرف تا وقد امرو او حالانکی پا تحقیق سرا حکم کری شوی دی دوی تا ان یکفرو بهی چی دوی انکار اکری دی انمنی دغا طاغوت و یرید الشیطانو او غالی شیطان ان یضلهم چه گمراه کی دوی ضلالم بعیدا پا گمراه لره سرا و اذا قیل لهم او هر کل چه اویلی شی دوی تا تعالو راشی الاما حغا طرفتا حغا ستا انزل الله چه نازل کری دی اللہ تبارک و تعالی و الى الرسول او حغا طرفتا راشی چه و الى الرسول او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طرفتا راشی رأیت المنافقین تبوین منافقان یسغدون عنکا چی دوی اساریگی دستانا صدودا پا اساری دلو سرا یا یسغدون عنکا دوی اساریگی دستانا صدودا پا دیرو اساری دلو سرا فکیفا پس سرنگ حال دے اذا اصابتهم هر کل چی ارسی گی دویتا مصیبتن سمصیبت بما پسبب ده غص قدمت ایدیهم چلوان دلی گلی دی لاسونو دوی ثم جاؤو کا بیا راشی دویتا تا یحلفونا چی قسم خوری باللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندی ان اردنا چی نو اراد زمونگا الا احسانا مگر دا احسان و توفیقا او دا موافقتو اولئک الذین دغ خلق حغ کسان دی یعلم اللہ پوہیگی اللہ تبارک و تعالی ما پا حغ سباندی فی قلوبهم چی ددوی پزلنو کی دی فاعرد عنهم اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مخوالا و ددوینا وعذهم او وعظ او کدویتا نصیحت او کدویتا وقل لهم او اوایا دویتا فی انفسهم د دوی پزړونو کې یعنی ورواچا و د دوی پزړونو کې قولم بلیغا خبر اثر کون کې وما ارسلنا او ندلی گلی مونگا من رسول حس یو رسول الا لیطاع مگر دا چې اطاعت وکړي شي د دو باذن الله د الله په اذن سره د الله په حکم سره ولو انهم او کچری دوی ولو انهم او کچری بشک دوی اذ ظلموا هر کله چې ظلم کړو انفسهم په ځانونو خپل باندې جاءو کا دوی راغلی او تا فاستغفر الله پس دی طلب د بخنه کړو
مغفرت یې طلب کړې وې د الله تبارک و تعالی نه، واستغفر او طلب د بخنه کړې وې لهم د دوی د پاره الرسول رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، لوجد الله خامخا دوی بمند الله تبارک و تعالی تواب الرحیم دیر توبه قبل انکه او رحم کونکه. فلا و ربک پس قسم دیوی استاد رب، لا یؤمنون چی دوی ایمان نروڑی، حتی یحکموکا یعنی دوی با ایمان کامل نشی، دوی با ایمان والا نشی، حتی تردے پوری یحکموکا چی دوی حاکم جوڑ کیتا، دی فیصلہ کونکه جوڑ کیتا، دی منصف جوڑ کیتا، فی ما پہغ معاملہ کے شجرا بینہم چھ واکی شوی دا دوی پا مینس کے، ثم لا یجیدو بیا دوی نمومی فی انفسهم پخپلو زلونو کے حرجن سحرج یا حرجن ستنگی مم ما دا حغ فیصلی متعلق قضیتا چھ تا اکڑا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ویسلمو او امن دوی دا غ فیصلہ تسلیمن پا پورا منلو سرا، ولو انا کتبنا او کچری مونگا لکلی وی علیہم پا دوی باندے ان اقتلو انفسکم دا چی قتل کئی تاسو زانون اخپل، او اخرجو من دیارکم یا اوزی تاسو دخپل کورونونا، ما فعلوهو نبو کڑی دوی داکار الا قلیل منهم مگر لگو خلکو دا دوینا، ولو انهم او کچری بیشک دوی فعلو کڑی وی ما هغا کار یو عزون بیهی چی دوی تا نصیحت کولیشی پا هغی سرا، لکان خیر اللهم و بدا کار بہتر دا دوی دا پارا، و اشد تثبیتا او دیر زیاد مضبوط ان کے بو یعنی دیر زیاد مضبوط ان کے بو ایمان لرا، و اذن او پدغا وقت کی لآتیناهم خامخا ورکڑ بو مندویتا من لدن دخپل جانبنا اجرن عظیما اجر لوی، ولهدیناهم او خامخا خودل بو مونگا دویتا صراطا مستقیما لارا نیغا، ومن یطع اللہ والرسول سوک چه اطاعتو کی دا اللہ تبارک و تعالی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فاولائکا نو دغ خلق مع الذین دا حق کسانو سربوی انعم اللہ علیہم چه انعام کرد اللہ تبارک و تعالی پا دوی باندی من النبیین دا پیغمبرانونا والصدیقین او دا رشتنونا والشہدائی او دا شہیدانونا والصالحین او دا صالحانونا وحسونا او دیر خدی اولائکا دغ خلق رفیقا لجہتا دا مرگرتیانا وحسن اولائک رفیقا او دغ خلق پا مرگرتیا کی دیر خدی، ذالک الفضل من اللہ دا فضل او مہربانی دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا، وکفا باللہ علیما او کافی دی اللہ تبارک و تعالی پوہا، یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو خذو حذرکم واخلی تاسو وصلی خپلی واخلی تاسو سامان دا حفاظت خپل، فانفرو پس روان شئی ثباتن ٹولے ٹولے او انفرو جمیعا یا روان شئی ٹول، و ان منکم او بیشکا بازی دا تاسونا لمن خامخا حغ دی لیبطئن چی خامخا رستو بپاتی کی گی، فا ان اصابتکم پس کچری ارسی گی تاسو تا مصیبتن سمصیبت او تکلیف، قالا نوائی قد انعم اللہ پا تحقیق سر انعام کردے اللہ تبارک و تعالی علی پا ما باندے، اذ لم اکن چز نوم معهم ددوی سر شہیدا حاضر، ولئن اصابکم او کچر ارسی گی تاسو تا فضل من اللہ فضل دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا، لیقولن نخمخ ابوائی دے کأن لم تکن گویا کے نوا بینکم ستاسو و بینه او د دپمینس کے مودتن سدوستی، سب اوئی یا لیتنی کاش چزو کنت معهم و مده غیسرا فافوزا فوزا عظیما چه حاصل کرده میوی کامیابی لویا.
فليقاتل پس پکار د چې جهاد وکي فی سبیل الله پلار د الله تبارک وتعالى کې الذين هغ کسان یشرون الحیات الدنیا چې خرسوی جند دنیا بالآخرت پا بدل دا آخرت کے ومن یقاتل فی سبیل اللہ او حغسوک چھ جہاد کوی پلار دا اللہ تبارک و تعالی کے فیقتل پس اوجلشی او یغلب یا غالب راشی فسوف نؤتیه اجرا عظیما پس زردہ چھ وربکم حغتا لوی اجر وما لکم او سشوی دیستاسو دا پارا لا تقاتلونا چه تاسو جهاد نکوئے فی سبیل اللہ پلارد اللہ تبارک و تعالی کے والمستضعفین او دا کمزورو من الرجال دا سڑونا والنساء او دا خزونا والولدان او دا ماشومانونا یعنی دا دی پا خاطر تاسو جهاد ولی نکوئے الذین حغا ماشومان حغا کمزور زنانا او سڑی یقولونا چی دویوائی ربنا اے رب زمونگا اخرجنا اوباسی مونگا من هذه القریت دا داسی کلینا الظالم اهلها چی ظالمان دی اسی دن کی ددی وجعلنا او اگرز زمونگ دا پارا جوڑ کے زمونگ دا پارا من لدن کا دخپل طرفنا ولیاً سوگ دوست وجعلنا او جوڑ کے زمونگ دا پارا من لدن کا دخپل جانبنا نصیراً مددگار الذین آمنو حق خلق چی ایمان قبول کردے یقاتلونا فی سبیل اللہ دوی جہاد کوی پلارد اللہ تبارک و تعالی کی والذین کفروا او هغه کسان چې کافران دي یقاتلونا دی جهاد کوي دی جنگ کوي فی سبیل الطاغوت په لار د شیطان کې فقاتلوا نو قتل کړئ تاسو اولیاء الشیطان دوستان د شیطان یا جهادو کې تاسو دوستانو د شیطان سره ان کید الشیطان بشکا چال د شیطان تدبیر دا شیطان کان ضعیفا وی کمزوری علم ترا آیاتا ندی کتلی الالذین حقی کسانو تا قیل لهم چو اویلو شدویتا کفو ایدیکم بند کئی لاسو نخپل من کئی لاسو نخپل دا جنگنا و اقیم الصلاة او قائم کئی منزلرا و آت الزکاة او ورکی زکاة فلما کتبا پس هر کلا چه فرض کلیشو علیهم پا دوی بانده القتال و جهاد اذا فریقم منهم نو پا دغا وقت که یو دلد دوینا یخشون الناسا چه یریگی دا خلکونا که خشیت الله پشانتا دا یریدو دا اللہ تبارک و تعالینا او اشد دا خشیتن یا دا دینهم زیاد پا یرسرا وقالو او وایدوی ربنا اے رب زمونگا لما کتبتا ولی فرض کتا علینا پا مونگا باندے القتال جہاد لولا اخرتنا ولی دی را نکلو مونگا تا یا ولی دی رستو نکلو مونگا الى اجل قریب تر لگی نیٹی نزدے پورے یا لولا اخرتنا ولی دی محلت را نک مونگا تا الى اجل قریب تر لگی مدے پورے قل ورت افرم اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم متاع الدنیا قلیل فیدد دنیا متاع د دنیا فیدد دنیا لگد والآخرت خیر او آخرت بہتر دے لمن اتقا د چا د پارا چ تقوا اختیار کی پرہیزگاری اختیار کی ولا تظلمون او پتا سو باندے ب ظلم نشی کولے فتیلن د یو تار برابر د یو ذرے اینما تکونو پکمزے کی چیئے تاسو یدرککم الموت بیاب ممی تاسو لرا مرگ ولو کنتم اگر کیئے تاسو فی بروج پقلاگانو کی مشیدت مضبوطو کی و ان تصبهم او کچر ارسی کی دویتا حسنت سنیکی یقولون وائدی هذه من عند اللہ دادا اللہ تبارک و تعالی دا جانب ندا و ان تصبهم او کچر اورسی گی دویتا سیئت س مصیبت یقولون وایدی هذه من عندک داستا دا طرف ندا
قل افرمائے اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کل من عند اللہ طول ہر صد اللہ تبارک و تعالی دا جانب ندی فما لہا اولاء القوم پس سحال دے دا دغی خلقو دا دغی قوم لا یکادونا چی ندی نزدی دوی یفقہون حدیثا چی پوہشی پا خبرا ما اصابکا حغس چی ارسی دلتاتا من حسنت دا نیکینا دا نعمتنا فمن اللہ نو پس دا اللہ تبارک و تعالی دا جانب ندی وما اصابکا او حغسو چ اورسی دلتاتا من سیئت د بدینا فمن نفسک نو داستا د خپل ځان د طرف ندی و ارسلناک او لګلی مونږ ته لناس د خلکو د پارا رسولا پیغمبر وکفا بالله شهیدا او کافی دی الله تبارک و تعالی گواه من یطع الرسول سوک چ اطاعت کی خبر منی فرماورداری کئی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقد اطاع اللہ پا تحقیق سرا د حکم امنلو د اللہ تبارک و تعالی ومن تولا او چاچ مخوالا ولو فما ارسلناکا پس نیلے گلی مونگتا علیہم پا دوی باندے حفیظا نگہبان نگران ویقولون اوائی دوی طاعتن منل دی ویقولون اوائی دوی طاعتن امنلو فَإِذَا بَرَزُوا پس هر کلا چه بهر اوزی دوی من عندکا سستانا بیتا دشپی مشوره کئی طائفتم منهم یا وڈل دا دوینا غیر اللذی غیر دا حقی خبرنا تقولو چه تور تفرمائی والله یکتبو او اللہ تبارک و تعالی لکی ما یبیتون حقا چه دوی دشپی مشوره کوی فَأَعْرِدْ عَنْهُمْ پس مخوالا و دا دوینا وتوکل علی اللہ او توکل اکا پا اللہ تبارک و تعالی باندے وکفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ تبارک و تعالی کارساز افلا یتدبرون القرآن آیا دوی غور و فکر نکی پا قرآن کریم کے ولو کانا اگر کہ وہ دا قرآن کریم کچر وہ دا قرآن کریم من عند غیر اللہ دا بلچا دا جانبنا دا غیر دا اللہ دا جانبنا لوجدو فیه خامخا مندل بودوی پا حقی کے اختلافا کثیرا اختلاف دیر و اذا جاءهم او هر کلا چه راشی دویتا امر من الامن سخبرا دا امن او الخوف یا دا یری اذاعو به ندوی مشهوروی حقا ولو ردوه الی الرسول او کچر دوی واپس کولی یا کچری دوی رسولی دغه خبره الی الرسول د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم طرف تا و الی اولی الامر او د اولی الامر تا د حکم والو طرف تا منهم د دوینا لعلمه الذین نخامخا معلوم کړي به هغه خلکو یستنبطونه چې هغه استنباط کولی شي هغه تحقیق کولی شي منهم د دوینا ولولا فضل الله او کچر نوی فضل د الله تبارک و تعالی علیکم پتاسو باندی ورحمته او رحمت د الله تبارک و تعالی لتبعتم الشیطان نخمخ تابداری بکڑی و تاسو د شیطان الا قلیلا سوا د لگو خلقنا فقاتل پس جہاد کوا فی سبیل اللہ پلار د الله تبارک و تعالی کی لا تکلفو نشت دے تکلیف پتا باندے نشت دے ذمواری پتا باندے الا نفس کا مگر دخپل زان و حرد او راو پاروا المؤمنین مؤمنان یا و حرد او رغبت پیدا کا المؤمنین دا مؤمنانو جہاد طرف تا عسى اللہ قریب دا خائیگی چی اللہ تبارک و تعالی ان یکف چی بند کی بأس الذین کفرو جنگ د کافرانو والله اشد بأسا او الله تبارک و تعالی ډیر سخت دی په جنگ کې و اشد تنکیلا او ډیر سخت دی په عذاب ورکولو کې من یشفع سوک چې شفاعت وکي شفاعتا حسنتا نیک شفاعت یکل له وبد د دپاره نصیب منها برخد هغینا و من یشفع
او سوک چه شفاعت او کی شفاعتن سیئتن بد شفاعت بد سفارش یکل لہو ویبد دد پارا کفلم منها برخ دہ غینا وکان اللہ او دے اللہ تبارک و تعالی علا کل شیئ مقیتا پہر سیز باندے قدرت لرن کے و اذا حییتم او ہر کلا چے ڈالے در کڑیشی تاسو تا بتحیتن پس سلام سرا فحیو نو ڈالے ورکے بی احسن منها پا خطری کا دہا غینا او ردوها یا واپس کے ہم دغا کلمہ دا سلام ہم دغا تحییہ ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی کان علا کل شیئن حسیبا دے پا ہر سیز حساب اغسطن کے اللہ لا الہ الا ہو اللہ تبارک و تعالی حق ذات دے چی نشت دے لائق دا عبادت سوا دا غنا لیجمعنکم خامخا راجم بکڑی تاسو الى یوم القیامت پورز دا قیامت لا ریب فیه چی نشت دے حس شک پا حقی کے ومن اصدقو او سوک دیر رشتن کے دے من اللہ دا اللہ تبارک و تعالی نا حدیثا پا خبر کے فما لکم پس اوشو پتاسو فی المنافقین پا بارا دا منافقانو کے دا منافقانو پا حق لا فئتین چی دو ڈلے شوئے واللہ ارکسهم او اللہ تبارک و تعالی اولٹکڑل دوی بما کسبو پا سبب دا کسب دا دوی پا سبب دا عملونو دا دوی اتوریدونا آیا غوالے تاسو ان تهدو دا چی ہدایت اوکے تاسو من حغ چاہتا ادول اللہ چی گمراہ کری دی اللہ تبارک و تعالی ومن یدلل اللہ او سوک چی گمراہ کی اللہ تبارک و تعالی فلن تجد له سبیلا نو نبم میتا دا حغ دا پارا سلارا ودو او غاری دا کافران ودو او غاری دوی لو تکفرونا چی تاسو هم کافران شے تاسو کافران شئی کما کفرو لکا سرنگی چه کافران شوی دی دوی فتکونون سواءن نشیب تاسو برابر فلا تتخذو منهم پس منی سی تاسو ددوینا اولیاء دوستان حتی یهاجرو تردی پوری چه دوی حجرت اکی فی سبیل اللہ پلارد اللہ تبارک و تعالی کی فا ان تولو پس کچری دوی مخوالولو فخذوهم نؤنس دوی لرا وقتلوهم او قتل کی دوی لرا حیث وجدتموهم پا کمزے کے چی بیامو مئی تاسو دی لرا ولا تتخذو منهم او منس تاسو ددوینا مجول وئی تاسو ددوینا ولیا دوست ولا نصیرا او نمددگار الا الذین مگر حق خلق یسلونا چی یوزے کی گی الى قوم دا حق خلق سرا بینکم چی پستاسو پمینس کے و بینہم او ددوی پمینس کے میثاق معاہدوی او جاؤکم یا راشی دوی تاسو تا حسرت صدورهم چی تنگشوی وی سینی ددوی ان یقاتلوکم دا چی دوی جنگو کی د تاسو سرا او یقاتلو قومهم یا دی جنگو کی د خپل قوم سرا ولو شاء الله او کچر غختلو اللہ تبارک و تعالی لسلطهم علیکم نو مسلط کڑی بے دوی پتاسو باندے فلقاتلوکم نخامخا دوی بجنگ دل لتاسو سرا فإن اعتزلوکم پس کچری دوی پریگ دی تاسو فلم یقاتلوکم پس جنگ نکوی دی تاسو سرا وَأَلْقَوْا أَوْ رَوَاچَوِي رَأُغْرَزَوِي إِلَيْكُمْ دَ تَاسُتَا أَسَّلَمَا پیغام دَ سَلَامَتِيَا پیغام دَ صُلْحِ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ پَسْ نَدَگَرْزَ وَلِي اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَالَى لَكُمْ ستاسو دَ پارا عَلَيْهِمْ پَدْوِي بَانْدِي سَبِيلًا سَلَار سَتَجِدُونَ زَرْدَ چِ بِيَابَ مُمَي تَاسُ آخَرِينَ نُور خَلَق يُرِيدُونَ چِ دوی غواڑی ان یامنوکم چی دوی پا امن کشی تاسونا و یامنو او پا امن کشی قومهم دخپل قومنا کلما ردو هر کلا چی دوی را اگر زولیشی الالفتنت دا فتنه طرفتا دا فساد طرفتا
ارکسو فیها نو اڑولی اغرزولی شی پدے کے فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ پس کچری دوی پا ڈڈا نشی دتا سنا وَيُلْقُو او رَوَا نَچَوِي إِلَيْكُمْ دَتَا سُتَا أَسَّلَمَا پیغام دَ سُلْحِ وَيَكُفُّو اَيْدِيَهُمْ او دوی من نکڑی لا سنخپل فَخُذُوهُمْ پس اونی سی دوی لرا وَقْتُلُوهُمْ او قتل کی دوی حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ پا کمزے کے چی بیامو مئی دوی وَأُولَائِكُمْ او دغ خلق جَعَلْنَا لَكُمْ گرزولِ دَمُنْغَا ستاسو دپارا عليهم پا دوی باندے سلطانم مبینا قوت خکارا وما كان لمؤمن او ندی مناسب دیو مؤمن دپارا ان یقتل مؤمنا چه دی قتل کی یو مؤمن الا خطأ مگر پا خطا سرا مگر پا غلطے سرا ومن قتل مؤمنا او چاچی او جلو یو مؤمن مسلمان خطأ پا غلطے باندے فتحریرو نو ازاد ولدی رقبت مؤمنت د غلام مؤمن و دیت او خون ورک ولدی دیت ورک ولدی و دیت او دیت مسلمت سپارل دی و دیت مسلمت او دیت ور سپارل دی الی اهلی اهل د دغه میت تا د دو وارثان ہوتا الا ان یصدقو مگر دا چی دوی معاف کړي فان کان من قوم پس کچری وی دغه کس من قوم د داسه قومنا عدو ولکم چې دشمنان وی ستاسو او هو مؤمن او هغه مسلمان وی فتحرير رقبه مؤمنه نو آزاد ولدی د مؤمن غلام وان کان او کچری وی دغه میت دغه مقتول من قوم بینکم وبینهم د داسې قومنا چې د ستاسو او د دوی په مینس کې میثاق معاهده وي فدیه مسلمه نخون بها ورکول دی الی اهله اهل ددتا وارثانو ددتا وتحرير رقبه مؤمنه او آزاد ولد مؤمن غلام دی فمن لم يجد پس چه سوک بیا نمومی غلام لرا فصیامو شهرین متتابعین پس روجی دی دومیاشت پر لپس توبتم من الله دا توبه دا دا اللہ تبارک و تعالی دا جانبنا وکان الله او دی اللہ تبارک و تعالی علیما حکیما پوها او خوند حکمت ومن يقتل او سوق چی اوجنی مؤمنا مؤمن متعمدا فقصد فجزاؤه نسزا دهغ جهنم جهنم دے خالدا فيها دے بہ ہمیشہ وی پدے جہنم کے وغضب الله عليه او غضب د اللہ بوی پد باندے ولعنه او لعنت بیکڑی وی پد باندے واعد له او تیار کڑے دے دد د پارا عذابا عظیما عذاب لوی یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو اذا ضربتم فی سبیل اللہ ہر کل چتاسو سفر کوئے پلار دا اللہ تبارک و تعالی کے فتبینو نخو تحقیق کوئے خوازح کوئے ولا تقولو او موائے تاسو لمن حغ چاہتا القا چے اچولی وی علیکم تاسو تا السلام سلام سورتموائے لست مؤمنن چت مؤمن نی تبتغونا لٹوی تاسو عرض الحیات الدنیا سامان د جند دنیا فعند الله پس د الله سره دی مغانم کثیره غنیمتون ډیر کذالک کنتم هم دارنگی وی تاسو من قبل واندل دینا فمن الله علیکم پس احسان او کو اللہ تبارک و تعالی پتاسو باندے فتبینو پس خط تحقیق کوی ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی کانا دے بما پہغس باندے تعملونا چکوی تاسو خبیرن خبردار لا یستوی القاعدون ندی برابر کے ناستون کی من المؤمنین دا مؤمنانونا غیر اولی الضرر کم چی ندی خاوندان د ضرر کم چی ندی عذر والا والمجاهدون او جهاد کو ان کی فی سبیل اللہ پلار د اللہ تبارک و تعالی کے بی اموالهم و انفسهم
پخپلو مالونو سرا او پخپلو زانونو سرا یعنی ناس کسان او جہاد کو ان کی کسان دا برابر ندی فضل اللہ المجاہدین فضیلت او غروال ورکڑ دی اللہ تبارک و تعالی جہاد کو ان کو تا بی اموالہم پا مالونو خپلو و انفسہم او پا زانونو خپلو فضیلت یہ ورکڑ دی علی القاعدین پا ناس تو باندی درجتن پا مرتبے سرا پا درجہ کی وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى اور ہر یو سر اللہ تبارک و تعالی وعدہ کڑے دا دنے کے وفضل اللہ المجاہدین او فضیلت ور کڑے دے اللہ تبارک و تعالی مجاہدینو تا جہاد کو ان کو تا علی القاعدین پکیناستن کو باندے اجرن عظیما اجر لے درجات منہو درجی دی دہغ دا طرفنا ومغفرتن او بخن دا ورحمتن او رحمت تے وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مہربان ان الذین بے شکا حغا کسان توفاہم الملائکتو چی وفات کوی دوی لرا یعنی روحن اخلی دوینا الملائکتو ملائکے ظالمی انفسہم فدا سے حال کے چی دوی ظلم کو ان کی دی پخپلو زانونو باندے قالو نوائی دا فرشتے فیما کنتم پا کم حال کی وی تاسو قالو وائی دوی کننا مستدعفینا ومونگ کمزوری فی الارض پزمکا کی قالو دوی ورت اویل علم تکن آیا نوا ارض اللہ ازمکا دا اللہ تبارک و تعالی واسعتا فراخا فتہاجرو فیہا چه پس تاسو ہجرت کڑوے پا حغے کے فاولائکا پس دغ خلق مأواہم جہنمو زید دی ٹکاند دی جہنم دے وساعت مسقیرا او دیر بد زید دورت للو اللہ المستدعفین مگر حغ کمزوری من الرجال دسلونا والنساء او دخزونا والولدان او دماشمانونا لا يستطيعونا حیلتن چه نشی کولی سزریہ نشی جوڑولی سحیلہ ولا یهتدونا او نبیامو مہغی سبیلا سلار فاولائکا ندغ خلق عسى اللہ خائیگی چه اللہ تبارک و تعالی ان یعفو عنهم چه عفو اکڑی دویتا وکان اللہ او دے اللہ تبارک و تعالی عفوان عفو کون کے معافی کون کے غفورا او بخون کے ومن یہاجر او سوک چہ ہجرت اکڑی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تبارک و تعالی کی یجد فی الارض بیاب ممی پزمکہ کے مراغمن کثیرن دا اسیدو زی دیر وسعتن او فراخی ومن یخرج او سوک چہ بہر ازی من بیتی دخپل کورنا مہاجرن چہ ہجرت کون کی وی الاللہ و رسولی دا اللہ او دا حغد رسول طرفتا ثم یدرکہ الموت بیا راشی دلرا بیا عمومی دلرا مرگ فقد وقع اجره نو پا تحقیق سرا واقع شو اجر دادو ثابت شو اجر دادو علی اللہ پا اللہ تبارک و تعالی باندے وکان اللہ غفور الرحیم او دے اللہ تبارک و تعالی بخون کے او رحم کون کے وَإِذَا ضَرَبْتُمْ او هر کل چه سفر کوئی تاسو فی الارض پزمکا کی فلیس علیکم پس نشت دی پتاسو باندی جناح سگنا ان تقصرو دا چه کموئی تاسو ان تقصرو دا چه قصر کوئی تاسو من الصلاة دا منزنا ان خفتم کچر یریگی تاسو ان یفتنکم چه پریشان بکڑی تاسو خف بکڑی تاسو فَفِتْنَا كِ بَوَاچِي تَاسُو الَّذِينَ كَفَرُوا هَغَ كَسَان چِ كَافِرَان دِي إِنَّ الْكَافِرِينَ بِشَكَّ كَافِرَان كَانُوا لَكُمْ دِي دَسْتَاسُو دَپَارَا عَدُوًّا مُبِينًا دُخْمَنَان خَكَارَا وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ أَوْ كَلَ چِ تَيِّب دُوِي كِ يَا رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فَأَقَمْتَ لَهُمْ أَوْ قَائِم كِرْتَ دُوِي دَپَارَا الصَّلَاةَ مُنْز فَلْتَقُمْ پکار د چې ادریږي طائفتن یوډلا منهم د دوینا معک د تاسرا ولیاخذو او پکار د چې واخلی دوی واخلی دا بلډلا
أصلحتهم وأصلخبلا فإذا سجدوا پس هر کله چې دوی سجده وکي فليكونوا نشد دوی من ورائكم رستو دستاسونا ولتأت طائفة او رادشي ډلا اخرى بلا لم يصلوا چې دوی لا منز نه دې کړي فليصلوا معك نو دوی دې منز وکړي د تاسو سره ولياخذوا حذرهم او وادخلي سامان د حفاظت خپل واسلحتهم او اسلح خپل ود الذين او غواړي کافران ود الذين كفروا او غواړي هغه کسان چې کافران دي لو تغفلون کاش چې تاسو غافل شئ عن اسلحتكم د خپل وسلینا و امتعتكم او د خپل متاع او د خپل ساماننا فيميلون پس حمله اکڑی دوی علیکم پتاسو باندے میلتا واحدتا یو حمله ولا جناح علیکم او نشت دی گناہ پتاسو باندے ان کان بکم کچریوی تاسو تا اذن ستکلیف مم مطرن دباراننا او کنتم مرضا یا تاسو مریضان یا بیماران یا ان تدعو اسلحتکم دا چه تاسو کیک دے وسلیخ پلے وخذوا حذركم او واخلي سامان د حفاظت خپل ان الله بشك الله تبارك وتعالى اعد للكافرين تیار کړي دي د پاره د کافرانو عذاب مهینا عذاب رسوا کون کې عذاب سپکون کې فاذا قضيتم الصلاه پس هر کله چې ادا کړئ تاسو منځو فذكروا الله نو پس یادوي الله تبارك وتعالى قیامن پا ولالا باندے و قعودن او پا ناستا باندے و علا جنوبکم او پا خپلو اڑخونو باندے فا اذت مأننتم پس ہر کلا چه تاسو پا اتمینان سرشے فا اقیم الصلاة نو قائم کئی منز لرا ان الصلاة بشک منز کانت دے علا المؤمنین پا مؤمنانو باندے کتابم موقوتا کتابن فرض کلی شوی موقوتاً مقرر پو وقتنو کی ولا تهنو او سستی مکوی فی ابتغاء القوم پلٹولو دا دغی قوم کی پلٹولو دا قوم کافرانو کی ان تکونو تعلمون کچریی تاسو تعلمون چی دردمن کی گئے تاسو فا انہم پس بیشکا دوی یعلمون دردمن کی گی کما تعلمون لکسنگ چی تاسو دردمن کی گئے و ترجون من اللہ او تاسو امید لرے دا اللہ تبارک و تعالی نا ما لا یرجون دا حغسو چی دوی امید نلری وکان اللہ علیما حکیما او دے اللہ تبارک و تعالی پوہا او خاوند حکمت انا انزلنا الیک الکتاب بے شک مونگا نازل کرے دیتا تا کتاب بالحق پا حق باندے لتحکما بین الناس دا پارد دے چھتا فیصلہ اوکی دا خلق پا مینس کے بما پا حغس سرا اراک اللہ چھ خودلی دیتا تا اللہ تبارک و تعالی ولا تکن او تمکے گا للخائنین دا پارا دا خیانت کون کو خصیمن جگڑا کون کے واستغفر اللہ او طلب د مغفرت کا واد اللہ تبارک و تعالی نا ان اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالی کان غفور الرحیم دے بخون کے او مہربانا ولا تجادل او تجگڑ مکوا عن الذین دا حق خلقنا یختانون انفسهم چی دوی خیانت کرے دے دخپلو زانونو سرا ان اللہ بے شک اللہ تبارک و تعالی لا یحبو محبت نکوی من دا حق چا سرا کان خوانا اثیما چیوی خیانت کون کے گناہگار یستخفون من الناس دوی پٹوی دا خلقنا ولا يستخفون من الله او دوی نپټی د الله تبارک وتعالى نا او هو معهم او هغه د دوی سره دی اذ یبیتون کله چې دوی د شپې مشورې کوي ما د هغه سو لا يرضى چې نه دی راضی الله تبارک وتعالى من القول د دغه خبرنا د کوم قول او د کوم مشورې نه چې الله نه دی راضی وکانه الله او دی الله تبارک وتعالى بما پا حغس باندی یعملونا چی دوی کوی محیطن را گیرون کے ها انتم
خبردار تاسو ها اولائی اغا خلق یه جادلتم چه جگڑا کوئی تاسو عنهم د دوی د طرفنا فی الحیات الدنیا پا جند دنیا کے فمن یجادل اللہ پس سوک چه جگڑا کئی دا اللہ تبارک و تعالی سرا عنهم د حغی د طرفنا یعنی پس سوک دے فمن یجادل اللہ سوک دے چه جگڑا با اکڑی دا اللہ تبارک و تعالی سرا عنهم د دوی د طرفا یوم القیامت پورز دا قیامت باندے امن یا سوک دے یکون علیہم چی شیب دا دید پارا وکیلن کارساز ومن یعمل سوءا او چاچی یو عمل اک بد او یظلم نفسه یا ی ظلم اکو پخپلو زانونو باندے ثم یستغفر اللہ بیائی طلب دا مغفرت اکو بخن اغخت دا اللہ تبارک و تعالینا یجد اللہ غفور الرحیم بیا بمومی اللہ تبارک و تعالی بخون کے او مہربانا ومن یکسب اثمن او چاچی یو کارو کو دا گناہ فانما پس خبر دادا بلندا یکسبوہو کوی حغا دا کسب ددو علا نفسی دد پخپل زان باندے دے وکان اللہ او دے اللہ تبارک و تعالی علیمن حکیما پوہا او خاوند حکمت ومن یکسب خطیئتا او سوک چے کوی کار دا گناہ او اثمن ومن یکسب خطیئتا او سوک چے اوکی یوکار یا سوک چے کوی یوکار دا خطا او اثمن یا دا گناہ ثم یرمی بیہی بیا اولی پدے سرا یعنی تہمت لگوی پدے سرا بری ان پا بری باندے پا بی گناہ باندے فقد احتمالا پا تحقیق سرا دا اچت کو بہتانا یو بہتان و اثم مبینا او گناہ خکارا ولولا فضل اللہ کچر نوی فضل دا اللہ تبارک و تعالی علیکا پتا باندے و رحمتوہ او رحمت ددو لہمت طائفتن نخامخا ارادب کڑے وا یوی ڈلے منہم دا دوینا ان یدلوکا چی دوی بیلاری کی تالرا وما یدلونا او دوی نشی گمراہ کولے نشی بیلاری کولے الا انفسهم مگر زانو نخپل وما یدرونکا او دوی ضرر نشی درکا ولی تاتا من شیئن دا حسیزهم وانزل اللہ او نازل کری دی اللہ تبارک و تعالی علیکا پتا باندے الکتابا کتاب والحکمتا او حکمت یعنی خبر دا دانائے وعلمکا او خودلی دی تاتا ما لم تکن تعلم حغسو چی نو تاتا علم دا حغی حغسو چی نو تاتا معلوم حغسو چی تاتا نوز دا وکان فضل اللہ او دے فضل دا اللہ تبارک و تعالی علیکا پتا باندے عظیمن دیر لوی فضل لا خیر فی کثیرن نشت دے سخیر پا دیرو کی من نجواہم دا مشورو دا دوینا الا من مگر حغسوک امر بصدقتن چی حکم کئی پا صدقی باندے او معروفن یا حکم کئی پا نیکی باندے او اصلاح بین الناس یا اصلاح کوی دا خلکو پا مینس کے ومن یفعل ذالکا او چاچی اکو دا غکار ابتغاء مرضات اللہ دا پارا دا لٹولو دا رضامندی دا اللہ تبارک و تعالی فسوف نؤتیه پس زرد چی وربکو مندتا اجرا عظیما اجر لوی ومن یشاقق الرسول او سوک چی مخالفت کوی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من بعد ما تبینا پس دا حغسنا چی خکارشوا لہو دتا الہدا ہدایت یا لارن ہدایت ویتبع او پیروی اکڑی غیر سبیل المؤمنین غیر دا لار دا مؤمنانونا نولیہی وابڑو منگا دلرا ما تولا حغ طرفتا چکم خوادی اوڑی و نسلیہی او ابغرزو منگ دلرا جہنما جہنمتا وساعت مسخیرا او دیر بدزید دورتلو ان اللہ بے شکا اللہ تبارک و تعالی لا یغفرو نبخی ان یشرک بیہی دا چی شرک اکڑیشی دا دسرا و یغفر او بخی ما دون ذالک حغ گنا چ سوا د دین دا
لمن د پاره د هغه چا یشا او چې اوغاړي و من یشرک بالله او سوک چې شرک کوي د الله تبارک وتعالى سره فقد ضل په تحقیق سره دی بیلارې شو ضلالم بعیدا په گمراهی لری سره ان یدعونا دوی نرا بلی من دونه سوا د دنا الا اناثا مگر خزی په عبادت سره و ان یدعونا او دوی نرا بلی الا شیطانا مگر شیطان مریدن سرکشا لعنه الله لعنت کړه دې په د باندې الله تبارک وتعالى وقال او د ویل لاتخذن خامخا زب ضرور اخلما من عبادک استاد بندگانو نا نصیبم مفروضا یو حصہ مقرر کړی شوی ولأضلنهم او خامخا زب گمراه کم دوی لرا ولأمنینهم او خامخا په باطل ارزوگانو کې به مبتلا کم دوی لرا په باطل ارزوگانو کې به واچوم دوی لرا ولآمرنهم او خامخا زب حکم کم دوی تا فليبتكن نخامخا وبسری دوی کټب کی دوی اذان الانعام غغونا د زناورو ولا امرنهم او زب حکمکم دوی تا فليغيرن نخامخا دوی به بدلون راولی خلق الله په تخلیق د الله تبارک وتعالى کی په پیدا کړی شوی صورت د الله تبارک وتعالى کی ومن يتخذ الشيطان او سوق چی اونیسی شیطان لرا ولیاً دوست من دون الله سوا د الله تبارک وتعالى نا فقد خسر نو پس په تحقیق سره دی تاوان کې پریوتلو خسران مبینا په تاوان ښکارا سره یعدهم هغه وعده کوي دوی سره ویمنیهم او په باطل ارزوګانو کې اچي دی لرا وما یعدهم الشیطان او وعده نه کوي د دوی سره شیطان الا غرورا مگر د دوکې اولئک دغه خلق مأواهم جهنم زید دوی جهنم دی ولا یجدون او نبمم بیا بنمم دوی عنها دهغینا د دغه جهنم نا محیصا سخلاسی والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان قبول کړی دی او عمل الصالحات او عملونه وکړل نیک سندخلهم زرد چې داخل بکوم دوی لرا جنات داس جنتونو تا تجری چې بهیږي من تحتها لاندې د هغېنا الانهار نهرونا خالدین فیها دوی به همیشه وي په دې کې ابدا تل تر تله وعد الله حقا وعده د الله تبارک وتعالى حق ده ومن اصدق من الله قیلا او څوک دې ډیر رشتون کې د الله نه قیلا په خبره کې لیس بامانیکم دا کار نه دی ستاسو په ارزوګانو باندې ولا امانی اهل الكتاب او نه په ارزوګانو د اهل کتابو باندې من یعمل سوءا چا څوک چې وکي یو بد کار یجز به نو بدله به ورکولی شي د هغې سزا به ورکولی شي د هغې ولا یجد له او نه به مومي د ده د پاره من دون الله سوا د الله تبارک وتعالى نه یعنی نبو مومی د خپل ځان د پاره سوا د الله تبارک وتعالى نه وليا سوک دوست ولا نصيرا او نه مددگار ومن يعمل او سوک چکار او کی من الصالحات د نیکای نه من ذکرن سړی وی او انسا یا زنانه وی او هو مؤمن خو هغه مؤمن وی فاولائک نو دغه خلق يدخلون الجنه داخلي کی بدوی جنت تا ولا يظلمون نقيرا او ظلم بد نشي کولې په دی باندې په اندازې د نقير یعنی لغهم ذرهم ومن يعمل او سوق چې عمل کوي من الصالحات د نیکونا من ذکرن د کسړی وی او انسا یا زنانه وی او هو مؤمن او دی مؤمن وی فاولائک نو دغه خلق يدخلون الجنه داخل بشي جنت تا ولا يظلمون نقيرا او پدوی به ظلم نشي کولی ذرهم ومن احسن او سوق د ډیر خيستا دینن پدین کې ممن د هغه چانا
اسلم وجهه چه اسپاری مخپل اسپاری زان خپل لله الله تبارک و تعالی تا وهو محسن او دی نیکی کون کی وی وتبع او پیروی وکړه د ملت ابراهیم د ملت د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام حنیفا چه دی مائل او حق تا د طرف د باطل نا واتخذ الله او جوړ کړو الله تبارک و تعالی ابراهیم د ابراهیم علیه الصلاۃ والسلام نا خلیلا دوست ولله او د الله د پاره دی ما حغسو فی السماوات چی پا اسمانونو کی دی وما فی الارض او حغسو چی پا زمک کی دی وکان الله بکل شیء محیطا او دی الله تبارک و تعالی پا هر سیز باندے احاطہ کون کے ویستفتونکا او دوی تپوس کے استان اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فی النساء دخزو پا بارکے قل ورت افرما اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یفتیکم اللہ تبارک و تعالی حکم کی تاسوتا فیہن ددوی پا حقلا وما یطلا علیکم او حغسو چلسترشی پتاسو باندے فی الکتاب پا کتاب کے فی یتام النساء پا باراد یتیمانانو جنکو کے اللہ تی حغا لا تؤتونہن چی نور کوئی تاسو دویتا ما کتب لهن حق حصہ چ مقرر کړی شوی دا د دوی د پاره وترغبون او تاسو غواړی تاسو ترغیب لرئ ان تنکحوهن چ نکاح وکړی د هغې سره والمستضعفین او د کمزورو من الولدان د ماشومانو په باره کې وان تقومو او دا چې تاسو قائم اوسیږئ للیتاما د یتیمانانو په باره کې بالقسط د یتیمانانو د پاره بالقسط په انصاف باندې وما تفعلوا من خیر او هغه څه چې کوي تاسو د نیکینا فان الله پس بشک الله تبارک و تعالی کان به علیما د په هغه باندې پوها و ان امراتن او کچری یو خزوی خافت من بعلها چې یریږي د خپل خاوننا نشوزن د سختینا او اعرادن یا دمخ اړولونا فلا جناح علیهما نو نشته دې سګونا په دې دواړو باندې ان یصلحا بینهما چې هغی صلح وکړي په خپل مینس کې صلحن په صلح کولو سره والصلح خیر او صلح بهتره ده واحضرت الانفس الشح او حاضر کړي شوی دی نفسونو ته حاضر کړي شوی دی نفسونه الشح شمتیا تا و ان تحسنوا کچری تاسو احسان کوی تاسو نیکی کوی و تتقو او تقوا اختیار کوی فان الله پس بشک الله تبارک و تعالی کانا دی بما تعملون په هغه سو چې تاسو کوی خبیرن خبردار ولن تستطيعوا او هسکل بستاسو استطاعت اونشی هسکل بستاسو طاقت اونشی ان تعدلو چ عدل اکڑی تاسو بین النساء د خزو پمینس کی ولو حرستم اگر که تاسو حرسناک یی پدی باندے تاسو د عدل کول غواړی فلا تمیلو پس ما مائل کی گئی کل المیل پٹول مائل کی دو سرا فتذروها چ تاسو پریک دے دلارا کل معلقتی پشاند زولند کړي شوی و ان تصلحو او کچری تاسو اصلاح وکئ و تتقو او تقوا اختیار کئ فان الله پس بشک الله تبارک و تعالی کان غفور الرحیم دی بخون کی او مهربانا دی بخون کی او رحم کون کی و ان یتفرقا او کچری دادوال جداشی یغن الله کلن نو بے پرواب کی اللہ تبارک و تعالی ہر یولا من سعته دخپل فراخینا وکان اللہ واسعا حکیما او اللہ تبارک و تعالی خاوند فراخی او خاوند حکمت تے وللہ او دا اللہ دا پاردی ما حغسو فی السماوات چپ اسمانونو کی دی وما فی الارض او حغسو چپ زمکہ کی دی ولقد وصین الذین او خامخا په تحقیق سره مونږ حکم کړو هغه کسانو ته اوتل کتابا چې ورکړی شی ورته کتاب من قبلکم مخکې دستا سونه و ایاکم او تاسو ته
انتقاللہ دا چی او یریگی تاسو دا اللہ تبارک و تعالی نا و ان تکفرو او کچر تاسو انکار کوئی فإن للہ پس بے شک دا اللہ دا پار دی ما فی السماوات حغسو چی پا اسمانونو کی دی و ما فی الارض او حغسو چی پا زمک کی دی و کان اللہ غنیا حمیدا او بے شک اللہ تبارک و تعالی بے نیازا او استائل شوی دی وللہ او دا اللہ تبارک و تعالی دا پار دی ما حغسو فی السماوات چی پا اسمانونو کی دی و ما فی الارض او حغسو چی پا زمک کی دی و کفا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ تبارک و تعالی کارساز این یشا کچری اغواری یذہبکم نلری بکڑی تاسو ختم بکی تاسو ایوہ الناسو اے خلکو و یأت بی آخرین او رب ولی نور خلق وکان اللہ او دے اللہ تبارک و تعالی علا ذالک پدے باندے قدیرن قادر من کانا سوک چی وی یوریدو چی غواڑی ثواب الدنیا بدل د دنیا ثواب د دنیا فعند اللہ پشت د اللہ تبارک و تعالی سرا ثواب الدنیا والآخرت ثواب د دنیا او د آخرت بدل د دنیا او د آخرت وکان اللہ او دے اللہ تبارک و تعالی سمیعا بصیرا اوریدن کے اولیدن کے یا ایہا الذین آمنو اے مؤمنانو کونو قوامین شیطا سو قائم اسیدن کی بالقسط پا انصاف سرا شہداء للہ او گواہان شید اللہ دا پارا ولو علا انفسکم اگر کدغ گواہی ستاسو دخپلو زانونو متعلق وی ستاسو دخپلو زانونو باندی وی اول والدین یا دا مورو دا پلار والاقربین یا دا خپلوانو این یکن غنیین کچریوی هغا دولتمند او فقیرن یا فقیر فاللہ اولا بهما نو اللہ تبارک و تعالی دیر مہربان دے پو حغیبان دے فلا تتبع الہوا فلا تتبعون تاسو پیروی مکوی الہوا د خواہشاتو د خواہش نفسانی ان تعدلو دا چه تاسو عدل او نکڑے و ان تلو او کچر تاسو غلط بیانی اکڑے جبت اکڑے او تعردو یا مخوالوے فا ان اللہ پس بے شکا اللہ تبارک و تعالی کانا دے بما تعملونا پا حغس چه تاسوی کوئے خبیرن خبردار یا ایوہ الذین آمنو اے مؤمنانو آمنو باللہ و رسولیہی ایمان روڑے پا اللہ تبارک و تعالی او دا حغو پا رسول باندے والکتاب اللذی او پا حغ کتاب باندے نزل علی رسولیہی چے نازل کرے شوے دے چے نازل کرے دے اللہ تبارک و تعالی پا خپل رسول باندے والکتاب اللذی او پا حغ کتاب باندے انزل من قبلو چے نازل کرو مخکد دینا ومن یکفر باللہ او سوک چه انکار او کی دا اللہ تبارک و تعالی نا و ملائکتی ہی او دا ملائکو ددنا و کتبی ہی او دا کتابونو ددنا و رسولی ہی او دا رسولانو ددنا والیوم الاخر او دا ورز دا اخرتنا فقد ضلا نو پس پا تحقیق سرا دے گمراہ شو ضلالا بعیدا پا گمراہی لری سرا ان اللذین آمنو پیشک حقا کسان چی ایمان قبول کردے ثم کفرو بیئے کفر کردے ثم آمنو بیئے ایمان روڑو ثم کفرو بیئے کفر اکلو ثم ازدادو کفرن بیازیاد شدوی پا کفر کے لم یکن اللہ ند اللہ تبارک و تعالی لیغفر لهم چی بخن اکڑی دویتا ولا لیہدیہم او ند چی اخی دویتا سبیلن لار بشر المنافقین زیر ورک منافقانو تا بے ان لہم چے بے شکا اشتدی دا دوی دا پارا عذابا علیما عذاب دردناک الذین حغا خلق یتخذون الکافرین چے جوڑوی دوی دا کافرانونا اولیاء دوستان من دون المؤمنین سوا دا مؤمنانونا ایبتغونا آیا لٹوی دوی آیا غواری دی عندهم دا دوی سرا العزت عزت فإن العزت پس بے شک عزت خو
لله جميعا د الله سره دی ټول وقد نزل عليكم او په تحقیق سره نازل کړي دي په تاسو باندې فل کتاب په کتاب کې ان اذا سمعتم دا چې کله ووره تاسو آیات الله آیتنا د الله تبارک وتعالى یکفر بها انکار کولی شي په دې باندې ويستهزئ بها او ټوکی کولی شي په هغه سره فلا تقعدوا معهم پس مکه نه تاسو د هغه سره حتى يخوضوا تر دې پوري چې دې مشغول شي في حديث غيره په بل خبره کې په خبره کې غیر د دینا انکم گنه انکم بشک تاسو اذن په دغه وخت کې مثلهم د دوی په مثل بشي ان الله بشک الله تبارک وتعالى جامع المنافقین رجم کون کې د منافقان لرا والکافرین او کافرانو لرا فی جهنم په جهنم کې جميعا طول الذين هغه کسان يتربصون بكم چدي انتظار کوي تاسو فان كان لكم فتح پس کچري وستاسو د پاره يا حاصل شي تاسو ته فتح من الله د الله د جانبنا قالوا نويدي الم نكم معكم اي نومونګه د تاسو سره وان كانوا كچريوي للكافرين نصيب د کافرانو د پاره صحيسا يا صبرخه قالوا نوایدی الم نستحوذ علیکم ایا نو غالب شوی مونږ په تاسو باندې و نمنعکم او نوې بچکړی مونږ تاسو من المؤمنین د مسلمانانو نا فالله يحكم بينكم پس الله تبارک وتعالى با فیصله وکي بينكم تاسو په مینس کې یوم القیامت په ورځ د قیامت ولن يجعل الله او هرگز با اونگرزی اللہ تبارک و تعالی للکافرین دا کافرانو دا پارا علی المؤمنین پو مؤمنانو باندے سبیلا سلار ان المنافقین بشکا منافقین یخادعون اللہ دوی دوکور کئی اللہ تبارک و تعالی تا یعنی دوکور کئی پخپل گمانونو کے یا دوکور کول غواری اللہ تبارک و تعالی تا وہو خادعهم او الله تبارک وتعالى دوکه کې اچولی دي دوی یعنی جزاء او بدله د دوکي ورکی دوی ته وا اذا قاموا او هر کله چې دوی ادريږي ال الصلاه منست قامون ادريږي کوسالا پسستای سرا يراؤون الناس خي دوی خلقو ته د پاره د خودنه د خلقو ولا يذكرون الله او دوی نه دي الله تبارک وتعالى الا قليلا مگر لگ مذبذبين مذبذب دي متردد دي بين ذلك پمینز د دې کې لا اله الا هؤلاء ندي طرف ته دي ولا اله هؤلاء او ندغه طرف ته دي ومن يضلل الله او هغه څوک چې بیلاری کی الله تبارک وتعالى فلن تجد له پس تب بیان نمو می دد د پارا سبیلا سلار یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو لا تتخذوا الكافرين منی سیتاسو کافرانو لرا اولیاء دوستان من دون المؤمنین سوا د مؤمنانو نا اتریدون آیا غواړی تاسو ان تجعلوا لله دا چې جوړ کړئ د الله د پارا علیکم پخپل ځان باندې سلطان مبینا دلیل خکارا ان المنافقین بشکا منافقان فی الدرک الاسفل پلان دے طبقه کې بوی من النار د اور ولن تجد لهم او نبم مت د دوی د پارا نصيرا سوک مددگار الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وباسي او اصلحوا او اصلاح وکړي واعتصموا بالله او دوی په مضبوطی سره اونیسی الله تبارک وتعالى احکاماتو لرا واعتصموا او دی منګول اولګی بالله په احکاماتو د الله سره په دین د الله تبارک وتعالى سره واخلصوا دینهم او خالص کی دی دین خپل لله د الله تبارک وتعالى د پاره فاولائک ندغه خلق مع المؤمنین د مؤمنانو سره دی وسوف یؤتی الله او زرد چ وربکړي الله تبارک وتعالى المؤمنین
مؤمنانو تا اجرن عظیما اجر لوی ما يفعل الله سکوی الله تبارک و تعالی بعذابکم پا عذاب در کولو دستاسو ان شکرتم کچر شکر ادا کی تاسو و آمنتم او ایمان روڑے وکان الله او دی الله تبارک و تعالی شاکرن قدردان علیمن او پوها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.